خبر دے وزیرائے خخت پہ لگی دلی آغم سلی دلی دی دا دمرا زمانے خبر دے ور سرب القبر کنستے کی گی لحد سوریش ہو چھ لحد سوریش ہو اگی چھ پکی داسی کتلی دی مڑے پکی پروت دے رامنڈے کی ما پسرال چھ مولانا سے بلتا خو منگا قبر کنو زمونگ یو دوستو دا خور ملاو آگے دا پارے قبر کنست دا زمونگ بالا مارے کی فی الحال در تا خو دیشم فی الحال ویدہ سے چلو شو مال سپک اخکاری ویلی مڑے پک اخکاری زم ورا لگا چھ ورا لم دوم را سورے ہو آ سورے ہم لگ ارت کو چھ ارتم کو تک سپین دا خامتا خب کفن دے شوئی کڑے خامتا او یو دیر خیستا ظلمے دوم را گیرا دا سر لوی لوی ویخت دا پکی پرو او پا دیزے باندی سور دا گو دوینی خدا چې دا اوس سې ډانچه پرته ده ایره شوی دی دا به اوس ګورو څنګه اوس زه د یارې نه لاس چې ومینه نیسي دې ملګرو ته مې وویل چې داسې چل وکئ چې زما دا خپه او لاس داسې ونیسئ او زه والا لاس ور وړم که دې مړي زه رانیوم نو زر مې ترا ډچ وهئ داسې هغې زما دا لاس و کباڑی مولا نه نه رام داس کی دام رما دا لا سوخ پای داس یونی و پا سلور پینزه کسا مال چه گورا سما دی کرا کئی زکا چه دی مڑی که زور چرتا دیر نی لاس می ورلو جی پا دی مخ می ووار مالوچ چشه کپڑی لمی لاس ورلو بلکل نوی تابل اسی پیا چولی دی پا دی سر می دا زیم لگ را بربند کو نو پا دی زیکی دم رسوره او او تک کس روینه پی مغا سی پراتا دا زما دلی دو خبر رتا زما یا استازو دیر مشفق استازو دا ترمزو عجی سیب چی کم مجاہدو دا پیرنگیانو سره پا ممند و غذا کرده و ما زمون دا استازو ار سره بو قسم را تا پڑو دا سبق پتیم کی چی او طالب مرو دا باجاور ما اجی سیب سر پا غزا کی شپگ می آشتی پاس ور پسی خپلوان ارالی چی مونگ ایو باسو ترمزو اجی سیب نای تپوسو که غیر بچو می ایو باسی بدل تا خده ویل نجی نجی ویل زمان رزا نده باکی مخپلا خواخد ور پسی ورغلی دی باجاوری آن قبایلی آن خواجی با خده چی ورغلی چی قبری کنسته ده تختی را لری کلی دی د دې خپو سره د ګلاب بوټه زرغونو از مونږ استاد ډېر نیک او ولی سره قران مونږ ته وخړو د ګلاب بوټه زرغونو او د ګلاب تانګ داسې په دې سینه راغلی او تک سور ګلاب دې سپېږمو ته داسې ولا نو دې پکې پرو دا عزیزانو د لیدو خبرې دي والله چې لږه خواري او محنت تی وکړه دا ټول کائنات بتا تخکری دیکھو آو گو رہے یمحو اللہ ما یشا قرآن کی رازی مجدد الفسانی پس مکہ بناستو او مراقبہ بے چوکڑا لوح محفوظ بے لی دا پس مکہ بناستو او لوح محفوظ بے لی دا پا لوح محفوظ با چی سوک بدبخت لیکلے شوے ہو نو مجدد الفسانی بچه دعاگانه ورتاو که نو ده شقی پزه به سعید جوڑ نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیره چه تا مسلمان شه والله ده لوح محفوظ تقدیر بم بدلو لے شه روٹی خلاصو پا خبر ازان پوئی کئی لگ سری توبستا کئی ده ده ملک خدمتو کئی که علماء یئی که طالبان یئی که ملکان یئی کس پین گیری ای خدمتو خدمت منکو رسوا بشی بنی اسرائیلو چی عذاب راغے زوانان پکی بیزوگان
او سپینگیری پکی ده خنزیر پشی کلی. یا اللہ دی سپینگیرو چه ظلم کرده و دی سپینگیرو پخپلا بدعملی نکولا خو نور بیا ده بدعملی ننمانی کولا. نو چه عذاب راغه ده زوانانو نه ده دوی عذاب سخت. نو عزیزانو علماو تا خپل منز که اتفاق پکار رورولی پکار ستاو زمان منز که دیو مسئله اختلاف ته الک الک خپ توجه ما تو گوری خویخ چه زمان دیو ملا منز که دیو مسئله اختلاف را ره نو اغا مسئله امیانو تا دخکار کولو چه ضرورت ته شتا شتا امیانو تا چه ضرورت غزاو دا مولا با پا یو کوتا کی کینو بے با ما پویا ای زبادا پویا چی حق چا سر ای زبادا غیر تیبا مولیانو تا پکار کتا سر اشتیا دا امام ابو حنیفا پا مذہبی ای او پا قیامت کی دا غم دا شپارستا ما لرائی نو امام ابو حنیفا با پا سمرا مسئلو کی دا شاگردانو قول تا رجوع کولا کولا بے کنبے کولا قاضی ابو یوسف او امام محمد اجی مسئلہ با دوستاز و دو شاگردان و منس کے اختلاف راگے کچھ دو شاگرد خبر با صحیح ہوا امام سے بخپل مسلک پریخو او دو شاگرد قول تبی رجوع گئے پامیانو کی چھ کم مولا را پاسے دو اویوی چرلو نام بلیان پیدو شوی دی او دو دا چرک چکی دو دے چنگڑک لنی سی اس دوڑن دوئی سورت دوخان چکم دے ودا په جمعیش په باندې تخصیص دی سورته کا په جمعې ورځ باندې تخصیص دی دې کنه نه ته دی ٹھیک شو امامان عرض کوم دا غیرت د بشتم باندې دا دوه سورتهونه تخصیص دي په کتابونو کې کم کتاب کې دي کم کتاب یا تر کتاب کې خلاص دي نه مولانا صاحب لم لم زما خبر ته زما خبر ته بغوت دي زما خبر ته خبر اوره که په مستند کتاب کې اصل دین قرآن و حدیث تے مسلک حنفی دے ٹھیک شو جی کہ قرآن حدیث مسلک حنفی کی وی اللہ دے زما خلما تا کی چیز خلق کو قرآن دے مو دتا کوئی گناہ دا سے ونے سو بس خلاص شو تا تا سو مو بس بس سرے کو دا عرض کو اور بس بس سرے کو عرض نہیں مو تو بعد وہ سانت بعد جان تو عرض کوم کنے جی کوئی تا د خپل ملک علما او توخا کوي مالم لیکلی رولې کده دم شو ته دې ته مت کوم نه کنه نه هم یا نه نه وایم چې وی خو زه منه خو سان کتاب راوړ ته نزل تل ته چې وی ګورو زه اوس اعلان کوم یا دې دونه راوړ یو بګر بګنه راوړ وایم خو زه اوس اعلان کوم چې زبم دا کار کوم دا سه وایه دا سه چې کوم شي ثبوت بیا ما باندې وکنه سوال نه پیدا کی ثبوت ما باندې ونه چې د کوم شي ثبوت الک دا وری چې د کوم شي ثبوت قران او حدیث او مسلک حنفی کی وی اب نہ بندی ٹھیک شو جی منگا قرآن ایمان دے حدیث ام ایمان دے او دے امام ابو حنیفہ پا مذہب یو ٹھیک شو مسلک حنفی کی چوی اب نہ بندی او بیا قرآن ویل بچنگا بندی زوین دے قرآن مولانا سر حنفی کی نوی تدور مذہبانات بندی کی نوی مجھے تو بعد ختم ستاو زمان فیصلہ خو یو میرا یوم ربانی با ماتم کوئی چه بیا به مالم را لگی داخل کرده چه زیم شروع کم باسو شد اوز وقت که دی بدا خبر اپری دی عرض واو را وقت که دی عرض داو چه پدی ملکی تو چپ شکا که ماما چپ شا عرض داو چه پدی ملکی عزیزانو قرآن و حدیث دا معمولو دا صحابہ کرامو پیغمبر پا خپل دور حیات کی عملی طور دنیا تا خودلی دی چه پا قرآن عمل کول دیتا ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بعد ابو بکر عملی طور دنیا تا خودلی دی چه پا قرآن عمل کول دیتا ہوئی عمر فاروق عملی طور
دنیا تا خودلی دی چه پا قرآن عمل کول دیتا وی عثمان زین نورین عملی طور دنیا تا خودلی دی چه پا قرآن عمل کول دیتا وی حضرت علی عملی طور دنیا تا خودلی دی چه پا قرآن عمل کول دیتا وی داغ زامنو امام حسن و حسین شاہ قاسم و علی اکبر عملی طور پا کربلا کی دنیا تا او خودا چه ده اسلام ده ناموس ده پار زان قربانول دیتا وی پاسو پوش وی علماء اتقیا ده دین دا پا آخر کی بیا زپ دیر ادب سر ادب تیرا یا ده کرم جنسے علماء و تعطیل کوم چه خپل قوت پا ورو ورو خبرو مصرف کوئی خپل قوت پا دے صرف کئی چی دا پاکستان قانون قرآن کی دا پکار عزیز لکا ما تاستوئی چی دا دس کول کارتوس دستا قوت تے نو قوت فضول ولی زائے کے سبا پا تا مغا ورزی را روانی دی چی کمی پا کابل را گئی نو اللہ دے دا خپل مرضیات توفیق را کی اللہ سوچت کئی چی پا اخلاص با آئندہ کالا پورے تاسو دل تیدگاہ جوڑا ہوئی اجت کے دے دیلا کے خلاف لاس دا سے الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین پیسو دا تاوان زی کے چرت اللہ سوچتا ہو اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخر اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار قبر دے وزیرے خخت پہ لگی دلی